چې څه ځان ځاني ده ها په پښتنو کې څه ځان ځاني ده څه ځان ځاني ده په پښتنو کې ها. و دا کمزوري ده په په پښتنو کې که یو د دوست کړو بل د دشمن شي که یو د دوست کړو که یو د دوست کړو بل د دشمن شي و غم تربګني ده په پښتنو کې ډېر درمنو کتونکو د مشر او طرف افریدي صاحب سره یو ځل بیا موجود یم راځئ د دې طرف ته ورځو چې مونږ باندې به د ساوري سره پیرزو کوي او تر صاحب سره باندې اوري بس دغه غزل بیرته وایم کیدای شي چې اورېدلی مې پاته بې وایم بلا غمونه بلا خبرې بلا غمونه بلا خبرې بلا خبرې او چرته بلاړ شم چرته ترې لرې واه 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 اوس په منزل ته څه ورسېږم اوس به منزل ته څه ورسېږم اوس په منزل ته څه ورسېږم او وخت مې بیاتي کړې دواړې وزلې اوه بیا یې وایه جي اوس په منزل ته څه ورسېږم وخت مې بیاتي کې دواړې وزلې ډېر ښه ډېر ښکلی دننه زړه مې په را جوړېږي د ستا خبرې لکه شکرې ډېر ښه ډېر ښه او د خیبر رنګ دی د خیبر وصل واه د خیبر رنگ دی د خیبر حسن د خیبر رنگ دی د خیبر حسن د خړ خړ غرونه تورې ګورګورې واه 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 حد دی بیا وایه جي د خیبر رنگ دی د خیبر حسن د خړ خړ غرونه تورې ګورګورې ډېر ښه دی او فریدی لاړو طلا ولا شو واه افریدی لاړو طلا ولا شو نه یې بیرغ شته نه یې لښکرې افریدی لاړو طلا ولا شو نه یې بیرغ شته نه یې لښکرې ډېر ښه دی او تره ښکلي پرې خوشحالیږي او تره ښکلي پرې خوشحالیږي غمونه مه کړه لیکه سندرې ډېر ښه ډېر ښکلی او تر صاحب یو کلم مې نه بله وړو چې څه ځان ځاني ده په پښتنو کې څه ځان ځاني ده څه ځان ځاني ده په پښتنو کې و دا کمزوري ده په پښتنو کې واه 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 بالکل بالکل ټیک دی او که یو د دوست کړو بل د دشمن شي که یو د دوست کړو که یو د دوست کړو بل د دشمن شي و غم تربګني ده په پښتنو کې ډېر ښکلی او د روغې جوړې غم یې پکار دی واه د روغې جوړې غم یې پکار دی و هر ځای بدي ده په پښتنو کې ډېر ښکلی ډېر ښکلی بیا یې وایه دا صاحب دا شی د روغې جوړې غم یې پکار دی هر ځای بدي ده په پښتنو کې او د ډیوې خوا کې اکثر تیاره وي د ډیوې خوا کې د ډیوې خوا کې اکثر تیاره وي او جوړه بجلی ده په پښتنو کې ډېر ښه یار ډېر ښکلی نه چا واوري نه چاته غوږ دي نه د چا اوري نه د چا واوري نه چاته غوږ دي و ستره خواري ده په پښتنو کې بالکل ډېر ښکلی هر چا لاسونه په وینو سره دي هر چا لاسونه په وینو سره دي و داسې خوادي ده په پښتنو کې بیا وایه جي واه واه هر چا لاسونه په وینو سره دي واه واه داسې خوادي ده په پښتنو کې زیات په ګولۍ مري او کم په خپل مرګ مري زیات په ګولۍ مري او کم په خپل مرګ مري و دا بیماري ده په پښتنو کې ډېر ښه شعر دی ډېر ښه شعر اوتر مقتل چې اوتره ځکه غریب خفه دی اوتره ځکه غریب خفه دی ټوله سیالي ده په پښتنو کې څه ځان ځاني ده په پښتنو کې دا کمزوري ده په پښتنو کې ډېره مننه قدرمنو کتونکو د فیروز اوتر صاحب کلامونه مو اورېدل امید لرم چې خوښ شوي به م وي تر بل پروګرامه پورې ماله او مشر لا فیروز اوتر افریدي صاحب له په دې دعا سره راکړئ رخصت چېرته هم چې اوسئ اباد خوشحاله او بریالي اوسئ د لوی خدای